د لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه د پښتو تلویزیون قدرمن لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته بلنه درکوم. د خبري مجلې په دې برخه کې کورنیو خبرونو ته وایاند احمد فایق مومند. جمهور رئیس کرزي ویلي دي په تېرو لسو کلونو کې په هېواد کې اداري فساد تر بل هر وخته ډېر شوی او د ده په وینا لویه ونډه پکې د بهرنیانو ده. جمهور رئیس حامد کرزي د تېر په تېر یو ځل بیا پر نړیوالو نیوکه وکړه چې له یوې خوا د فساد پر ضد د مبارزې خبرې کوي او له بل پلوه په خپل سر د قراردادونو ورکولو له لارې فساد ته لاره هواروي. کرزي چې په کابل کې د اداري فساد پر ضد د نړیوالې ورځې په ویاړ جوړې شوې غونډې ته خبرې کولې وویل چې په هېواد کې اداري فساد دوه مهم اړخونه لري. نوموړي زیاته کړه یو د افغانستان د حکومت کمزوري ده او دویم اړخ یې بهرنیان دي چې له افغان حکومت سره تر سلا مشورو پرته په خپل سر لوی قراردادونه افغانانو ته ورکوي. جمهور رئیس کرزي په خپلو خبرو کې وویل له 2014 میلادي کال وروسته چې کله نړیوال ځواکونه له افغانستانه وځي د اداري فساد لویه سرچینه به وچه شي. کرزي په دغه غونډه کې چې د افغان چارواکو تر څنګ بهرني ډیپلوماتان هم پکې حاضر وویل د شفافیت د نړیوالې ادارې هغه رپورټ ردوي چې ګڼې افغانستان د نړۍ په هغو هیوادونو کې د سر ځای لري چې په اداري فساد کې ښکیل دی. په همدې حال کې د اداري فساد پر ضد د مبارزې ادارې مشر عزیز الله لودین غونډې ته په خپلو څرګندونو کې وویل چې د فساد پر ضد مبارزه کې له ننګونو او ناکامیو سره سره ځینې لاسته راوړنې هم لري. لودین وایي په افغانستان کې د فساد پر ضد مبارزې سیستم اغیزمن نه دی او دارنګه ټینګار کوي چې قانون باید پر ټولو یو ډول پلی شي او دا هغه څه دي چې کرزی هم مني. لودین له جمهور رئیس کرزی وغوښتل چې د فساد پر ضد مبارزې له ادارې سره نورې موازي ادارې وتړي. لودین وویل د مکافاتو او مجازاتو د سیستم نشتوالی، محکمې ته د تورونو کسانو د وړاندې کولو لپاره د سیاسي ارادې نشتون او د دولتي مامورینو لپاره د کافي امتیازاتو نشتوالی د فساد پر ضد مبارزه کې مهم خنډونه دي. د لودین په وینا تر هغه چې دغه ستونزې او ننګونې لرې شوې نه وي په هېواد کې به د فساد پر ضد مبارزه بریالی نه شي. لودین وویل چې د نږدې 160 داسې کسانو دوسیې څارنوالۍ او نورو اړوندو ادارو ته سپارلي چې په اداري فساد کې ښکېل وو، خو وایي تر اوسه د دغو دوسیو په اړه هیڅ ادارې خپل مسؤلیت نه دی ترسره کړی. د سولې عالي شورا تمه لري چې د فرانسې له غونډې وروسته وسلوال مخالفین د سولې له عالي شورا سره مخامخ خبرو ته چمتو شي. د سولې د عالي شورا چارواکي وایي چې په فرانسه کې د وسلوالو مخالفانو شرایط نه ردوي، خو د دوی په خبره دا ډول څرګندونې ډیرو نږدې او مخامخ بحثونو ته اړتیا لري. د سولې د عالي شورا غړی قاضي محمد امین قاد وویل چې د وسلوالو مخالفینو ځینې څرګندونې دې ته اړتیا لري چې هغوی په افغانستان کې سیاسي او مدني حضور پیدا کړي. د وسلوالو مخالفینو د انجینر حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي، د افغان حکومت او د حکومت د سیاسي اپوزیسیون د ځینو استازو ترمنځ په فرانسې کې مخامخ بحثونه وشول. په دې بحثونو کې وسلوالو مخالفانو خپل دریځونه څرګند کړي چې مهمه د هېواد د اساسي قانون له سره تدوین او له دې هېواده څخه یو مخ د بهرنیو ځواکونو د وتلو خبره ده. د سیاسي چارو څېړونکي وایي چې د طالبانو او اسلامي حزب نورې خبرې جدي نه دي او کېدای شي چې د منلو لپاره یې بحثونه وشي، خو د دوی په خبره په داسې حال کې چې له 2014 میلادي کال وروسته په هېواد کې د متحده ایالاتونو ځواکونو پر حضور خبرې کېږي، نو په دې اړه د هغوی شرط ښایي د سولې د خبرو اترو لپاره ځینې ستونزې جوړې کړي. په ورته وخت کې د ولسي جرګې ځینې غړي هم وایي چې د وسلوالو مخالفانو دا دریز چې اساسي قانون دې له سره تدوین شي دومره جدي نه ده او اساسي قانون د تعدیل وړ دی. افغانستان د سیمې او نړۍ له یو شمېرو مهمو هېوادونو سره ستراتیژیک تړونونه لاسلیک کړي چې مهمې له امریکې متحده ایالاتو سره دي او د دواړو خواوو ترمنځ د امنیتي تړون په اړه هم خبرې روانې دي. که هم وسلوال مخالفان د سیاسي روغې جوړې لپاره له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو پر وتلو ټینګار کوي، خو جمهور رئیس کرزي د خالي په ورځ په کابل کې یوې غونډې ته یو ځل بیا وویل چې له امریکې متحده ایالاتو سره د امنیتي تړون لاسلیک کول چې په هېواد کې د هغوی د اوږدمهاله حضور مسله هم پکې شامله ده د دې هېواد لپاره مهم او ګټور دي. د رپورټونو له مخې د هرات ولایت د انجیل ولسوالۍ د ښاروالۍ اداري مدیر د بډې اخیستلو په تور نیول شوی دی. په هرات ولایت کې له اداري فساد سره د مبارزې رئیس وحید
ازادانی د دغه خبر د پخلی ترڅنګ وویل چې د هرات ولایت انجیل ولسوالۍ د ښاروالۍ اداري مدیر محمد یاسر په خپل کاري دفتر کې د 15,000 افغانیو په ډو اخیستلو پر مهال نیول شوی دی. ازادانی وویل چې تر دې وړاندې هم د انجیل ولسوالۍ د ښاروالۍ د اداري مدیر لخوا د پډو اخیستلو په اړه شکایتونه شوي وو، خو اوس له اداري فساد سره د مبارزې د ریاست څارنوالۍ او امنیتي ځواکونو لخوا لاس په لاس ونیول شو. د یادولو وړ ده چې له اداري فساد سره د مبارزې د ریاست لخوا د انجیل ولسوالۍ د ښاروالۍ د دغه چارواکي د نیول کېدلو خبر داسې مهال ورکول کېږي چې څه موده وړاندې هم د دغې ادارې چارواکو په هرات ښاروالۍ کې د اداري فساد پر څو قضیو د غور کولو او څېړنو خبر ورکړی و. د سولې د عالي شورا مشر صلاح الدین رباني د ګوندونو په کچا د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو غوښتنه وکړه. د افغانستان د سولې عالي شورا مشر صلاح الدین رباني د ګوندونو په کچا د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو غوښتنه وکړه. د سولې د عالي شورا مشر صلاح الدین رباني ویلي دي روانه ناڅرګند حالت نه دی وتلو او یو سیاسي سمبالښت ته د رسېدو لپاره اړتیا ده چې ګوندونه د سیاست د اصلي څیرو په توګه رول ولوبوي. نوموړي چې د هیواد په سوله ییزه توګه د واک د لیږد د یولسمې کلیزې په لمانځ غونډه کې خبرې کولې وویل چې راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې د ګوندونو په کچه ترسره شي. د ملي ائتلاف مشر عبدالله عبدالله چې په دغه غونډه کې برخه اخیستې وه خبرداری ورکوي چې په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې دوی ته درغلۍ د منلو وړ نه ده. شاوخوا یولس کاله وړاندې د طالبانو د رژیم له ړنګېدو وروسته د سولې د عالي شورا پخوانی مشر برهان الدین رباني د واک د موقتي ادارې مشر کرزي ته وسپارله، خو له یوې لسیزې وروسته په لومړي ځل دغه ورځ د جمعیت ګوند لخوا ولمانځل شوه چې د یو شمېر نورو ګوندونو استازو هم پکې برخه اخیستې وه. د هلمند ولایت یو شمېر کروندګر وایي دوی د کوکنارو نه کرلو ته چمتو دي، خو هغه وخت دغه کار ته چمتو دي چې له دوی سره په دې برخه کې اړینې مرستې وشي. د هلمند ولایت یو شمېر کروندګر وایي دوی د کوکنارو نه کرلو ته چمتو دي، خو هله چې له دوی سره په دې برخه کې اړینې مرستې وشي. د هلمند ولایت د کرنې چارواکي وایي چې د دغه ولایت کرنیزو او حیواني محصولاتو ته یې بازار موندنې بهیر پیل کړ. اړوند چارواکي وایي پخوا مرستندویانو په دې برخه کې مرستنه کوله، خو وایي اوس یې دې چارې ته ټټر وهلی دی، ځکه چې په وینا یې اوس نړیوال پوهېدلي چې پرته له دغه راز بازار موندنې په یاد شوي ولایت کې د کوکنارو مخنیوی ګران کار دی. د هلمند ولایت د کرنې ریاست مشر عبدالله احمدزي ویلي دي که له یوه پلوه نړیوالو مرستندویانو دې لوري ته پام وکړ، په وینا یې بل پلو کروندګرو او څاروي ساتونکو هم خپلو محصولاتو ته په کور دننه او بهر کې د خرڅلاو د بازار غوښتنه کوله. د هلمند ولایت یو شمېر کروندګر وایي دوی د کوکنارو نه کرلو ته چمتو دي، خو هله چې له دوی سره په دې برخه کې اړینې مرستې وشي. کروندګر بڼوال او شپانه وایي پرته له اپینو د دوی نو محصولات نه پلورل کېږي او تاوان کوي، خو د هلمند ولایت د کرنې مشر عبدالله احمدزی وایي اوس مهال د هلمند کرنیزو حیواني او نورو محصولاتو ته د بازار موندلې لړۍ د یو شمېر مرستندویانو په مرسته پیل کړې او په دې ترڅ کې د یو شمېر بازار موندونکو روزنه هم پیل شوې ده. احمدزی وویل ښایي مرستندویان اوس په دې رښتینولۍ پوهېدلي وي که د هلمند نورو محصولاتو ته بازار ونه موندل شي ګرانه به وي چې د کوکنارو د کار بشپړ مخنیوی وشي یا لږ تر لږه د کار کچه یې کته شي. د هلمند ولایت د کرنې ریاست وایي په پام کې لري چې په نږدې راتلونکي کې په پلازمېنه کابل کې پر دې تړاو یوه درنه غونډه جوړه کړي. اړوند چارواکي وایي په دې غونډه کې به هغه بېلابېلې لارې ولټول شي چې پر مټ یې د هلمند ولایت محصولاتو ته په کور دننه او بهر کې بازار وموندل شي. د هلمند ولایت سیمه ییزو چارواکو مخکې دا هم ویلي وو که د هلمند له کروندګرو سره سمې مرستې وشي او محصولاتو ته بازار وموندل شي، نو له یوه پلوه به د کروندګرو پام له کوکنارو نورو فصلونو ته واوړي او بل پلو به څوک د بېوزلۍ له کبله د حکومت د وسایلو مخالفانو له لیکو سره نه یوځای کېږي. په ننګرهار ولایت کې د 12 ټولګیو له فارغانو نه په دریو پړاوونو کې ازموینه اخیسته کیږي. د ننګرهار په ولایت کې د 12 ټولګیو له نوو فارغانو متفرقه او خارج مرز کې د کانکور ازموینې دویم ورځ هم ترسره شوه چې 3,815 تنه فارغانو پکې برخه لرله. د ننګرهار ولایت مرستیال محمد انیب ګردیوال چې د کانکور په دویم ورځ هم د ازموینې بهیر کتو د ازموینې په ګډونوالو غږ وکړ چې په پوره دقت سره دې سوالونه حل کړي او د خپلې سوې له مخې پوهنتون انتخاب کړي. د پر مسولینو غږ وکړ چې په ازموینه کې له پوره شفافیت څخه کار واخلي. د ننګرهار پوهنتون رئیس ډاکټر محمد صابر مومند وویل سږ کال په ننګرهار کې 1,000
شپږ سوه تنه د کانکور د ازموینو لپاره نوملیکنه کړې چې پکې شاوخوا 800 ښځینه دي چې اوس ترې د لوړو زده کړو وزارت د لورې د کانکور ازموینه اخیستل کېږي. نوموړي وویل دغه ازموینه په 3 ورځو ویشل شوې چې لومړۍ ورځ یې د پنځنۍ او دویمه ورځ یې د جمعې ورځ وه. په دواړو ورځو کې څه باندې 2000 تنو خپله ازموینه ورکړه او پاتې به یې د یوه اونۍ په ورځ ازموینه ورکړي. د لوړو زده کړو وزارت څخه راغلي پلاوي مشر پوهان شاه محمد بسمي وویل په دغه ازموینه کې هغه برخوال ډېر د بریالیتوب چانس لري چې د پوره استعداد تر څنګ د پوهنځیو په انتخاب کې ډېر پام وکړي او خپلې سوې مطابق پوهنځی انتخاب کړي. نوموړي د دغې ازموینې د ښه شفافیت ډاډ ورکړ. قدرمنو لیدونکو، دا و کورنۍ خبرونه. خبري مجله به وغځوو له بهرنیو خبرونو سره. نړۍ دا وخت ښه راغلی. متحده ایالاتونو په څلورو ایرانی کمپنیو او یو ایرانی تن مالی بندیزونه ولګول. واشنگتن ګمان کوي دغه شرکتونه او سړي د ایران له تسلیحاتي پروګرامه سره اړیکې لري. د متحده ایالاتو د خزانې وزارت اعلان وکړ چې له دغو 8 کمپنیو سره له امریکا د پیسو راکړه ورکړه ممنوع ده. په متحده ایالاتو کې د دې کمپنیو شتمنۍ کنګل کیږي. د متحده ایالاتو د خزانې وزارت اعلان زیاتوي د ساب په نامه صادراتي او وارداتي شرکت سوریې ته وسطې انتقال کړي دي. پرون اروپایي ټولنې هم یو تن او 18 کمپنۍ د خپلو بندیزونو په نوملړ کې شامل کړې. د مصر د اساسي قانون د لانجمنې مسودې ملاتړو او مخالفانو په اسکندریه ښار کې شخړې کړي دي. دا لانجه پر دې مسودې د ټول پوښتنې د وروستي پړاو په دورشل کې پورته شوې ده. پولیسو په داسې حال کې اوښکې بهوونکي غاز وکارول چې د اخوان المسلمین په زرګونو پلویانو او په سلګونو بېلابېلو اعتراض کوونکو یو پر بل د ډبرو ګزارونه وکړل. د مصر د کورنۍ چارو وزارت وایي په دغو شخړو کې د 12 پولیسو افسرانو په ګډون 28 تنه ټپیان شوي دي. پولیسو په دې بهیر کې په لسګونو لاریون کوونکو نیولي هم دي. د اساسي قانون د مسودې ملاتړ کوونکي او مخالفان په هغو لاریونونو کې برخه اخلي چې کله ناکله په شخړو بدلېږي. د دې مسودې مخالفان وایي دغه طرحه به مصر په اسلام پالي هیواد بدل کړي. او په تلو کې هم د امریکې متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما ډیموکرات سناتور جان کیری د بهرنیو چارو د نوي وزیر په توګه نومولی دی. که چیرې امریکایي سناتور دا وړاندیز ومني، کیری به د میرمن هیلري کلنټن پر ځای چې له اوباما څخه یې غوښتي دا له واکه لرې کړي د بهرنیو چارو وزیر شي. جان کیری دا مهال د